پر پاکستانی ځواکونو خونړي بریدونه او ننګرهار کې د اته کسانو وژل کېدل. د دغې معلوماتو جزئیات همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پاکستان چې د څلوېښت کلونو راهیسې کوم اور افغانستان کې بل کړی، ورو ورو دا اور یې ځان ته هم رسېدلی چې اوس پاکستانی طالبانو د پنجابي ریاست څخه لاره ورکه کړې او ورخطا کړې دي. تازه خبر دا دی چې د باجوړ په لوی مامند سیمې کټ کوټ کې طالبانو په پاکستاني ځواکونو حمله کړې چې پکې درې پوځیان وژلي. طالبان تر حملې وروسته له سیمې پرته له کوم زیان وتلي. دغه خبر د پاکستانی طالبانو په رسمي ویبپاڼه خپور شوی چې د محمد خراسانی له قوله یې د درې پوځیانو وژل کېدل تایید کړي. پاکستان پوځ په دې اړه لا څه نه دي ویلي. همدارنګه د پاکستان د بنو سیمې په ډمیل پولیس پوستي د لاسي بمونو په نتیجه کې پاکستانی پولیس ټپیان شوي. د پاکستانی طالبانو ویان محمد خراسانی وایي دوی په دغه برید کې پاکستانی پولیسو ته مرګ ژوب لاړولی، خو که شمېر یې نه دی یاد کړی. پولیسو تر پیښې وروسته سیمه کې چاڼیز عملیات هم ترسره کړي، خو طالبان سیمې څخه په وخت وتلي وه. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې پر پاکستانی پوځیانو د طالبانو بریدونه ډېر شوي او هره ورځ ګڼ شمېر تلفات ور اړوي. بل خوا د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار کې د ناپیژاندو وسلوالو کسانو له لورې اته کسان وژل شوي. دغه پیښې د جلال آباد ښار د لومړۍ، درېیمې او شپږمې ناحیو په مربوطاتو کې د تیرو څلېرویشتو ساعتونو په موده کې رامنځته شوي دي. د ننګرهار ولایت یوې روغتیایي سرچینې د نوم نه اخیستو په شرط پژواک اژانس ته وویل چې تېره شپه د جلال آباد حوزوي روغتون ته د ښار د لومړۍ او درېیمې ناحیې له مربوطاتو څخه پنځه جسدونه وروړل شوي دي. د هغه په وینا وژل شوي کسان پر ډزو لګېدلي دي، خو د هویت په تړاو یې څه ونه ویل. بلخوا نن سهار د جلال آباد ښار د شپږمې ناحیې اړوند هډې فارم سیمه کې د درېو کسانو جسدونه موندل شوي دي. د جلال آباد ښار د شپږمې ناحیې اوسیدونکي نجیب الله په ژواک اژانس ته وویل چې د وژل شوو کسانو جسدونه طالبانو روغتون ته انتقال کړل. د ننګرهار ولایتي چارواکو په دې تړاو رسنیو ته څه نه دي ویلي. د دغو پیښو مسؤلیت چا نه دی منلی. درنو کتونکو، د یادو موضوعاتو په اړه څه نظر ورکوئ؟ نظریات مو راسره په همدې اړه کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.